बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम ज़हीम केसर खान और तासु गोरे क्राइम कहानी ग्रानू को तुनको द मिचनीगेट ताणी पर हुदूद अखुन बाबा कब्रिस्तान के परून योकस वचले शेवो पुलिस पद्रे घंटे की कार्रवाई करे दा और द कत्ल द अनट्रेस केस चिकम दे ट्रेस करे दे और दो मुलजिमानी निवली दी द मकतूल सोक वो द मुलजिमानो द सर रिश्ता सवा वजह सवा पुलिस दुमरा जरदा केस ट्रेस सिंह को पुलिस सवई द मकतूल रोड सवई और मुलजिमानो पखपल तफ्तीश की कत्ल वजह से यादा करे दा यो ढेर तफसीली और देबरत नडक रिपोर्ट दे जरूरी हो इस्माइल द परून चिस्ता रोर इब्राहिम कत्ल शेव का हाँ जी दगा टाइम ते चरता वे और सिंह तादर ते मिलाव शो सर जी زه تلو ملکاړی ته یو خان له هغه سره د سمخ کې تناظر روانه و پیښ زاغله ورکلم ما ویل کته زما د روډ سره سو زیاتیات دي هغه سره قسم تسلی وکا هغه راتی ویلې چې زما وسرې سم نشتا زما روډ دی چې دی څنګه وي هغه شان وسره تسلی کوم په قرآن لام بم وتا پیښ چې دی سوې په پیسو وي پیښ اطلاع ماته سچو سے بیا چارج شو کا کنه ماته دیرې نه وی یاره روډ دی و پاتچې وی راشه ابراهیم چاويشته زلاله ما دغه ته دیرې ته جی چې مې کترور مې و پاتچې و پروتو چاويشته په سر باندې جی تا په نامعلوم کسانو داوا وکا هغه خو ما ته پته نه وږي ابراهیم څه کار کاو دا د ماربل لوډینګ به کوم ما سره بتلی جی سو بچی دي 3 بچی دي او ایسه کله نسکل ایسه ر 2 کال کېږي چې چالو کړیو ما 2 فیرې چې کم دی هسپتال کې داخل کو حل حزمت هسپتال دی په دغه باندې رنګ روډ باندې پتنګ چوک نه مخ کې دي 2 فیرې می داخل کو چې دی براله یو میاش پس په دې سم دم بیا به غړې وړې چالو کې ما پس 10:30 وي ما پس هغه وي بس منټل بشو ها جی کور کې به جنگ جګړې کولې جنگ جګړې کولې خې سره هم جنگ جګړې کولې جی पुलिस اوس د ابراهیم د قتل په الزام کې د هغه د خزي دوه ورونه نیولې دي کنه او جی او دی ولې وجلې نو دی وجلې بدې دي چې کنه چې دا هغه خور به ولواله د دي ابه اترو به ولواله پاک ورزم دي ته رینګ کړو چې راشه دغه شان چل دي چې هغه خور دې بوزه دغه ترځې ما سره ال تلاړ هغه دغه تا او دی دا ورونه چې کم دی ال تلاړ دغه تا د رور ځای ته ملاړل خو ما ته پته نه و چې دی داسې چل دی لاړل پسې هغه چې زه هلته لاړی خور یې ترېنه راوستو دې ته نه داسې په دغه ته هدیرې ته بوتلې او ویشتلې جي ویشتلې دي کله چې ابراهیم قتل شو دا کم ملزمان چې بیا 2-3 غنټې پس پولیسو ونیول دې تاسو لراغلي و مړي لا نه راغلي چې اوسه پورې نه راغلي ما ته خپل رور چې کم دی پرون ماماګان مې دا ټول لاړې مونږ دلته وشي مونږ لاړو دغه ته دې ځینې چې ووتو اوس مونږ هغه تره کره مې مړی پروت زمونږ کور چې کوم کنه ډېر تنګ و لاره هم تنګه وه که نه چې نو مونږ هلته نه شو وړی دې ماما مې ویل چې راځئ چې ځو هلته یو زمونږ لکه هلته هر څه شته که نه ښځې بیا تاسو سره په دې مرګ کې شامله شوه او جي مونږ سره لاړه هغه هم به وایي څه وایي چې ورېرونه مې غلط کار کړی دی به ظاهره خبره ده ځکه چې هغه کونډه شوه او کونډه شوه هغې خو بلکل دلته ویل چې جړلې که نه بهرمن شاه خان تاسو په 400 کې ماشاءالله 9 کاله سچو پاتې بلاشي کیسونه هم ټریس کړي دي دا اوسنۍ چې کوم کیس دی نو واقعي چې دام تاسو ګنټه نیمه کې ټریس کړی دی ډېره ښه کاروایي ده لږ د دې وقوعي ډیټیل زموږ کتونکو ته ووایئ چې دا څه چل شوی و پهله د وقوع څنګه شوی و اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قیصر وایي دا خو داسې ړومبې چې کوم دی تقریبا 9 بجې وي چې اطلاع میلاو شوه چې دوی په اخون بابا قبرستان کې یو کس دی هغه چا ایښی دی او مړ دی مونږ لاړو موقع ته چې موقع مونږ هلته کې سټډي کا او د هغې نه راواپس راغو دې رنګ کې د مدعي رور چې کوم دی اسماعیل دا راغه او هغه د دې لاس چې کوم دی شناخت وکړو چې دا زما رور دی ابراهیم او دې چې کوم دی نو نشهیي مو د کوره وتې او ما ته اطلاع میلاو چې دا 2 نامعلوم موټرسایکل سوارو دا ایشته دي هغه نه مونږ پراپر چې کوم دی نو رپورټ واغشته د نامعلوم موټرسایکل سوارو او اف آی آر هم چې کوم دی چاک مقتول لکم دی مقتول چې کوم دی دا د پټوار کلیو ای سره بیا چې کوم دی د ریپورټ کننده چې کوم دی اسماعیل د مقتول چې کوم رور دی هغه سره د مقتول او خراغه چې داغه صلاح الدین ورپی بابون خزي رور د خزي رور هغه راغه نو هغه چې کله مونږ دا ریپورټ غشته نو هغه باندې ما کوېسچن وکړو چې بهی په کار ته لیټ راغی د سره به یو ځای راغلی ویل زما څه کار و
او ما ته فون شي خو زه لږ بیزي وم نو زما هسې په هغه باندې څه شک پیدا شو چې د خور خاوند دې مړ دی او ته دې نه بس ضروري کار دی. او بیا چې کوم دی نو مزید په هغه باندې مونږ کراس کوېسچن وکړو نو هغه د هغه مونږ ته چې کوم دی په بیاناتو کې تضاد میلو شو. هغې نه پس چې کوم دی هغه مونږ پراپر انټاروګیټ کړه. هغه بیا هغې نه پس چې کوم دی حقیقت خپل وی چې او داسې ده چې بوی دا زما د خور خاوند و دا نشهي و زما خور بیا وخله ټکوله باندې په دې سهار چې کوم دی زما خور ده والې ټکولې وه. زما خور کال وکړو چې بوی دغه رنګ په مې تشدد کړی زه ډېره زیاته والې یم او زما په موبایل باندې ما سره خبرې کولې او دا زما زامن او کامران او وهاب چې کوم دی دا واورېدې او هغوی په تش کې راغی او تماچه یې واغشته او د کوره ووته. باقي چې کوم دی نو بیا ما ته پته ونه لګي چې څه چلو شو. مونږ ورته چې بوی ته د خپل زامن میله وکړه چې بوی دا چېرته دي نو د یو موبایل نمبر چې کوم دی نو هغه بند و بل باندې چې کله دا وکړو نو هغه اوپن و په خبرې ورسره وشو خو هغه ورته ځای چې کوم دی نو ونښود چې زه چېرته یم. مونږ درته وویل چې بوی ته ورته کال وکړه چې بوی فلاني ځای کې به زه ولاړ یم او تاسو راشئ څه خبره اتره نشته. چې بیا کله مونږ په ده باندې هغه راغوستو هغه مو ونیو او هغه هم پراپر انټاروګیټ کړو. بیا په هغه پیل هم څوک ونیو؟ پیل هم چې کوم دی نو مونږ وهاب ونیو. بیا چې کوم دی د هغې نه پس مونږ کامران ونیو چې هغه کله مونږ واورېدو نو هغې ټوله سټوري دا کړه چې یو دا کس چې کوم دی دا زمونږ د ترور خاوند و زمونږ په ترور باندې تشدد کولو او په دغه ټایم باندې چې کوم دی نو بیا پرې تشدد کړو. مونږ په کار کې مونږ لاړو او په دغه ځای کې راله دې مخې له راغه او مونږ په موټرسایکل باندې وو او دغه لکندي وویشته او قتل یې هم کړ. د هغې نه پس چې کوم دی نو مونږ پراپر د هغې نه علی قتل پستول 30 بور هغه برآمد کړی دی چې کوم موټرسایکل باندې دی وقوعي لتلي هغه موټرسایکل هم برآمد کړی دی. نو دا یو ډېره ښه او ډېر تقریبا دا مونږ په 3-4 ګنټو کې دا ټوله کاروي دا مونږ مکمل کړی. څنګه چې تاسو وایي ملزمان وایي چې یاره د دې په ترور باندې به خاوند تشدد کو په دې وجه باندې هغې لږې شو دغه یې قتل که دي خو چا لیدلي نه و نو دي بیا تښتېدلي وو که نه لا دي په خپل کور کې نه دی چې کوم دی نو تښتېدلي او دی په دې چې کله ورته پته ولګېده چې بی لکه نامعلوم داویداري وکړه نو دی بیا نور هم ریلیکس شو چې بس ټیک ته مونږ خو بس شو چا لیدلي نو او څوک چې کوم دی غل پټ نه پاتې کېږي موقع چغې وخي او دغه چې کوم دی د قانون لاس ډېر دي. تماچه چې کوم وه دا دي سره کور کې پرته وه که چا نه؟ بالکل تماچه چې کوم دی نو هغه مونږ دي دغه کې راکړې وه په یو کمره کې چې کوم دی نو هغه دوی پټه کړې وه. بیا مونږ لاړو هغه کمرې چې کوم دی نو هغه پستول هم برآمد کړه او د هغه په نشاندهۍ باندې. دې ملزمانو نه خو تاسو تپوس کړي که نه چې لکه جنګ جګړې خو کور کې راځي ترور په وهلو باندې دونه انتهایي اقدام چې یاره سړی تاسو مړ کوئ هماغه خپله ترور کونډوئ. د دې نه مخکې چې کوم دی نو مقتول یو حرکت کړی و چې د دې کور ته داخل شوی و هلته کې هوایي فایرینګ کړی و هغې سره چې کوم دی نو د دې نیا ته هارټ اټیک شوی و او په هغې په وجه چې کوم دی نو هغه هم وفات شوی وه. نو هغه هم یو قسمه یو قار و چې بوی لکه ستا راغی زمونږ په کور باندې ډزې وکړې هغوی سره زمونږ چې کوم دی زمونږ نیا چې کوم وه چې کوم د مقتولو دغه وه خواښې وه هغه چې کوم ده نو هم یې سره وفات شوی وه او هغې ته دا دغه چې یار لکه دا ده په وجه دغه شوی هغې ته چې کوم دی نو هارټ اټیک شوی و خو چونکې وجه یې دی چې د ده په وجه شو نو هغې ته هم دا کار وته. د ملزمانو عمرونه څومره دي او د هغې باره کې څه پته لګېده چې کار روزګار څه کوي؟ د ملزمانو میکسیم عمر چې کوم دی نو دا تقریبا د یو 18 سال دی د یو 19 سال دی دواړه رونه دي. هسې تاسو په څنګه تاسو وې په 400 کې تاسو 7 کاله چې څو پاتې یې که نه د پېښور او 400 تقریبا یو شانتي مسایل دي جنګ جګړو ریپورټونه خو به تاسو له ډېر زیات راځي که نه نو تاسو لکه مطلب ډزه پورې خبره دې نه پهله تاسو څه کولی شئ پولیس دغه خلکو له چې ډز ته خبره ونه رسي څوک ریپورټ نه راشي؟ پولیس ته خو چې هر قسمه ریپورټ شوی پکې بر وخت هغوی کې 107 ته والي چې کوم دی نو راضینامو شي خو بعضې خبرې چې کوم دی نو هغه دې حد ته ورسي چې بی هغې کې بیا څوک چاته ونه ګوري او دا قصه ته جوړه شي. کورنۍ جنګ جګړې تقریبا هر دویم دریم کور کې د ښځې خاوند نن سبا وخت چې وګورو جنګ جګړې راځي خلکو ته څه وایې چې ای تاڼې ته راځي پولیس به ورله څه مدد ورکوي؟ بالکل جنګ جګړې په هر ځای کې راځي خو بل دا دی چې د ټول نه خو لومړی زموږ اسلام دی خلکو چې صبر وکړي که نه اسلام وایي چې صبر وکړي صبر پکار دی. بل دا چې دوی کله راشي تاڼې ته نو موږ دې له باقاعده چې کوم دی دې خلاف قانوني کاروایي کوو هغې چالان کوو او د دې نه علاوه بله دا ده چې بی په معمولي خبره باندې اسلحه راغشتل چې کوم دی نو دا د عقل نه بار خبره چې په معمولي خبره بل دا چې
زیاتره خلک دې کې چې کم دي نو د آیس ډیټ نو په دغه وجه باندې چې کوم جنګ جګړې زیات دي. تاسو چارسدي کې مختر کړی دا ایس التم دونه ډیر زیات دي دلته کوم ګورو لکه نن دی 24 غنټو کې یو کیس شوی دی چې دا کس قتل شوی دی آی سی دی پتا کال کې دغه سی یو کس خودکشي کړی دا چې هغه هم آی سی دی هر دویم دریم ورځ باندې داسې یو مړی کېږي چې یا ملزم یا مقتول آیسو کې مبتلا وي نو آیا پېښور کې دا نشه زیاته ده که چارسدي کې هم داسې وه دا هو دلته کې چې کم دی نو چونکې پېښور خو بګ سیټي ده پوه شئ او مختلف چې کوم دی خیبر ایجنسي سره داسې چې کوم دی نور بلاد سره جنګېدلي دي نو دلته چې کوم دی د ایجنسو نه رسایي د هغو منشیاتو چې کوم دا په اسانه ده او دوی خو سره په بونډې دي نو یو قسمه دا دی او بله چې دلته چې کوم دی زیاتتر چې کوم دی نو مایګریټډ خلک دي نو چې مایګریټډ خلکو چې کوم دی نو هغې ویریفیکیشن دغه شي کولی بل دا چې په د 400 چې تاسو ته خبره وکړم هلته کې هم دا شی شته خو هلته کې هغه ډېر زر چې کوم دی نو ټریس اوټ شي لوکل خلک دي یو خلک دي مقامي خلک دي انفارمیشن ورکړي چې بای د دې سړي نظامات چې کوم دی ما د تکلیف زما کور والته محلې ته کلي ته نو هلته خلک انفارمیشن زیات به ورکوي هلته مقامي خلک او چې غیر غماز سړی به راغو مایګریټ سړی به راغو نو پولیس ته به نشاندهي وکړه دلته هغه شي نشته چې بای مایګریټ سړی او کرایدار راغه هغه چې کوم دی مختلف کرایم انوالي خو څوکدانه چې کوم دی دغه نه کوي چې به د هغه اطلاع پولیس ته ورکړي یا نور ایجنسو ته ورکړي چې به دکې دا سړی دی دا آیس پیروش دی آیس سکول والا دی نور کرایم کې انوال دی نو که هغه سره دی کې بس هغه به چې کوم دی نو د خیر څادر راکاږي او دغه نه کوي. مشنګیټ پولیس ستاسو څو ورځې شو دلته ایس ایچ او زما پوسټینګ خو په 6 جنوري باندې شوی ډېر څو ورځې چې کمې تېرې شوې د آیسو خلاف مو څونه کاروایانې کړي دي او په دې کې چې کم دی زموږ خو الریډي اوس د آیسو خلاف د منشیاتو خلاف چې کم دی یو کمپاین هم دغه شو چې په هغې کې موږ د دې خلاف بھرپور کاروي کوي تقریبا موږ 14 کسان چې کم دی دا موږ ارسټ کړي دي او د دې خلاف چې کم دی موږ په آیسو کې ایف آی آر ورکړي برآمدګي ته کړی څنګه اوس تاسو مشنګیټ کیه کنه د دې ایریا د جرایم پیشه خلکو خلاف یا غیر قانوني سرګرمۍ حواله سره بذات خود تاسو ته څوک انفارمیشن درکړي څه ګارانټي ده چې هغه به تاسو د دې انفارمر نوم به سی غراز کی زموږ چې کوم زمانه علاوه هم چې کوم دی ټول پولیس چې کوم دی شورټي ورکول شي چې به تاسو یو قسم راز به چې کوم دی دا به نه اوټ کیږي او که یو سړی په تسلی باندې وي پوه شو که نه دا چې کوم دی د یو سړي چې کوم دی د ګراوند شو کې چې بوی آیا دا سړی به زما انفارمیشن لیکي که نه نو موږ هر قسمه چې کوم دی نو د هغې ذمہواري اولو چې به یو قسمه ستاسو انفارمیشن به دا به نه لیک کېږي اور موږ لکه ما خو پېژندو خو لږ زموږ کتونکو ته مو وایي ستاسو یو ورور په پولیس کې هغې شهید شوی هغه نوم څه هغه څومره وخت پولیس کې تېر کړی و کوم ځای کې شهید شوی زما د ورور نوم چې کوم دی نو اجمیر شاه شهید هغه په 28/10/2011 کې رسالپور کې سچو چې هلته په خودکش کوم دی بلاست شو هغه پکې شهید شوی و او هغه چې کوم دی په مختلفو تاڼو کې چې کوم دی نو اس ایچ او پاتې او ډېر چې کوم دی نو غټ غټ اپریشنونه د دهشتګردۍ خلاف د جرایم پیشه خلاف چې کوم دی نو غټ اپریشنونه کړو او د هغې په وجه باندې چې کوم دی نو هغه یې ټارګېټ کړو. ګرانو کتونکو تاسو د اس ایچ او صاحب خبرې واورېدې واقعي چې ډېر په لنډ وخت کې دا کیس چې دا انټریس کیس چې کومو د قتل هغې ټریس کړی هم دی دو ملزمان په هغې کې هم گرفتار کړی دي او اعلی قتل هم د هغې نه ریکور کړی دی الله دې وکړي چې څنګه د دې ګرفتاري وشوه زر دغسې چالان په عدالت کې جمع شي او ملزمانو ته سزا وشي څنګه چې تاسو د قتل وجه واورېده نو که موږ موجوده وخت وګورو نو ټول ملک کې افراتفري ده په هر دویم دریم کور کې په وړو وړو خبرو باندې جنګ جګړې کیږي د دغه جنګ جګړو حل چې کوم دی هغه په فیملیز کې په جرګه باندې هم کیدی شي څنګه ایس ایچ او صاحب وویل که داسې چاته شکایت وي نو هغې خپل شکایت تاڼې ته هم راوړی شي قتل چې کوم دی دا یو ډېر انتهایي غټ اقدام دی د دې نه موږ او تاسو الله پاک وساتي خپل مسایل چې کوم دي هغه په کورونو کې په خاندانونو کې د علاقې په سطح او تاڼو په سطح باندې حل کول پکار دي دا اقدام نه دی اوچتول پکار